جادويي پلیټ والا کور. ګرانو کتونکو د داسې ویډیو کتلو دپاره چینل ورسره سبسکرایب کړئ. دا یو وخت خبره ده چې په یو کلي کې ببرک د خپل ښځې سره اوسیږي. ببرک ډېر زیات چالاکه او هوښیار وي. هغه د خپلو ملګرو سره یو ځای د کلي د خلکو لوټ کولو دپاره سازشونه جوړوي. لکه ته پاگل شوی خو نه یې، څه داسې سوچ وکړه چې د کلي د خلکو په موږ باندې شک هم رانشي او د هغو هر څه زموږ په قبضه کې راشي. ببرکه د دې دپاره به د ډېر غټ سوچ کول پکار وي، ځکه چې د کلي خلک ډېر هوښیار دي. داسې هغه زموږ په چال کې نشي راتلی. نو ولې دلته زه ستاسو دیدن نه راغلی یم، خو سوچ وکئ که نه چې څه چل به کوو. ببرکه څه داسې چل کول غواړې چې د کلي دا خلک خپل کورونه زموږ په نوم کړي. د کلي خلک څه لیوني سپي چیچلي چې خپل کورونه ستا په نوم کړي. نه ببرکه ته زما پوره خبره خو واوره که نه. بیا هغه خپله خبره ببرک ته وکړي او د ببرک همدغه آیډیا خوښه شي. دا خو ډېره زبردسته آیډیا ده. تاسو دواړه خپل شکل بدل کړئ او ولاړ شئ او زه به دلته خیال کوم چال چاپېره. بیا هغو خپله حلیه بدله کړي او د کلي طرف ته روان شي. د ټولو نه اول یو کور ته ور ډبوي. امي جان پته نه چې په دې ټیم زموږ کور ته څوک رالو. پته نشته زویه ته ورشه وګوره چې څوک دی. بیا لښکر بهر ته راوځي او د هغو نه تپوس کوي. بی جان تاسو څوک یئ؟ ما ونه پېژندئ. موږ جمعداران یو. ستاسو د وجې د ټول کلي کډرې بندې دي. د هغې کوله وهلو دپاره راغلي یو. لیکن بایی زموږ کډر خو نه دی بند شوی. تا نه دی نو د ټول کلي خو دي که نه. موږ ستا پسې څه پلو خوړلو له خو نه یو راغلي، خو پمپ والا پرشر پکې ورکوو چې دا هر څه ازاد شي. ما ته لار وکړه چې زه دننه لاړ شمه. ټیک ده بایی لاړ شه بارې کولاو یې کا. د ببرک ملګری لښکر په خبرو کې او ببرک دننه لاړ شي د کور په کاغذاتو پسې ګرځي، خو اچانک یې نظر په کاغذاتو ولګي. دا خو ډېر ښه کار وشو، ډېر په اسانه راته میلاو شو، اوس به ډېر خوند وکړي. ببرک د کور کاغذات پټ کړي او بیا بهر ته راوځي. اره بایی تا په دومره ښه ساعت کې دا کار څنګه وکړو؟ ته خو اوس دننه تللی وې. ببرک نام ہے میرا. دا کار کول زما د ګس لاس کار دی. راځه ملګريه چې نورو کورونو کې هم کار وکړو. د دې خبرې سره هغوی د هغه ځای نه روان شي او د کلي د نورو کورونو کاغذات هم پټ کړي. خپل ځای ته یې راوړي او هلته یې جمع کړي. وګوره که نه ببرکه زما مشوره څنګه صحیح وه. اوس د ټول کلي د کورونو کاغذات زموږ سره دي. او که نو اوس خو د ټولو کاغذات زموږ سره دي. اوس موږ په کلي کې کولاو لاس ګرځو، هېڅوک راته هم څه نشي ویلی. بل طرف ته چې کله لښکر د خپل کور کاغذات ګوري نو اینې چې هلته کاغذات نه وي پراته. د دې سره لښکر ډېر زیات پریشان شي. خو کاغذات ټول دلته ایښودي وو. ګوره چې کاغذات جمعدار خو نه دي پټ کړي که نه. امي جان راشه زموږ د کور کاغذات پټ شوي دي. څه وشو لښکره کاغذات څه شو؟ چېرته ورک شو؟ امي جان کاغذات ما دلته ټول ایښودي وو، خو داسې راته ښکاري چې هغه جمعدار بایي پټ کړي دي. زه ځمه چې هغو وګورمه. لښکر د کوره راوځي او په هغو پسې ګرځي چې په دې کې وویني چې د کلي ټول خلک راوتی دی او بهر ولاړ دي. څه چل شوی دی بایي؟ تاسو ټول ولې دلته پریشان ولاړ یئ؟ لښکره لږ ساعت مخکې جمعداران راغلي وو چې موږ پایپ لاین صفا کوو. هغو زموږ د ټولو د کور کاغذات پټ کړي دي. هو هغه خو زموږ د کور هم کاغذات وړي دي، مطلب چې زموږ د ټول کلي کاغذات په منصوبه سره پټ شوي دي. د دې خو اوس څه حل راویسته غواړي، که نه هغه به زموږ د ټولو کورونه خرڅ کړي. لښکر بایي د دې خو اوس هېڅ حل هم نه راوځي، ځکه چې موږ ته پته نشته چې
چې هغه څوک وو او کوم ځای کې اوسېږي، خو دلته به ورته کینو. هغو به څه نه څه مطالبه کوي یا به څوک رالیږي د مذاکراتو دپاره. بل طرف ته ببرک هم خپل پوره پلانینګ کړی وي. ها ګل خانه، ته اوس لاړ شه او چې څنګه مې درته ویلي دي هم هغه شان کار وکړه. ګل خان د هغه ځای نه روان شي او کلي ته لاړ شي، هغه ځای ته چې په کوم ځای کې د کلي ټول خلک راغونډ شوي وي. بای لوګو، د کلي د ټولو کورونو کاغذات پټ شوي دي او ما ته یې غل معلوم دی. کم ځای دي هغه غلا؟ منګه د هغو نه د خپل کور کاغذات واپس راخلو. هغه یې داسې په اسانه نه واپس کوي، بلکې هغه وایي چې ټول کلي خلک 10 لک روپۍ راغونډې کوي او ما له یې راکوي، نو هله به درته هغه کاغذات واپس کړي. لشکره 10 لک روپۍ ډېرې نه دي، کم از کم موږ ته خو به زموږ د کور کاغذات میلاو شي که نه؟ او باچاجي، تاسو بالکل ټیک خبره کوئ. بایان داسې چل به وکړي چې موږ به 10 لک روپۍ راغونډې کړو او سبا به یې تاله راوړو. ته به هم دې ځای ته راشې او کاغذات به واپس راوړې. موږ به درله 10 لک روپۍ درکړو، کاغذات به موږ ته حواله کړې. ټیک ده، زه به دلته سبا راځم. د 10 لک په روپو بدله کې به تاسو ته ستاسو کاغذات حواله کړم. د دې خبرې سره ګل خان د هغه ځای نه روان شي او شاته لشکر دلې سوچ کوي چې 10 لکه روپۍ به موږ څنګه پیدا کوو. دا ټوله قصه ګل خان ببرک ته وکړي. شاباش ګل خانه، د هغو خو په تا باندې څه شک نه دی راغلی که نه چې ته زمونږ کس یې؟ اوهو ببرکه وروره، تا ته زه داسې څه کم کلاړی ښکارمه، داسې چل مو ورسره کړلی چې شک یې راباندې هم نه دی راغلی. شاباش ګل خانه، سبا لاړ شه، کاغذات وله ورکړه، 10 لکه روپۍ ترې راوړه چې بیا د دې ځای نه ټول تښتو. کله چې په بله ورځ سهار شي نو هغو ټول 10 لکه روپۍ راغونډې کړي او هلته ناست یې د دغه کس انتظار کوي چې په دې کې هغه راشي. شکر دی بایی چې ته رالې، موږ هم ستا انتظار کوو. موږ 10 لکه روپۍ راوړي دي، ته داسې چل وکړه زموږ کاغذات راکړه او خپلې روپۍ واخله. آها، په تادۍ کې راتلم، ما خو کاغذات راوړل هېر کړل. تاسو داسې چل وکئ چې ما له دا 10 لک روپۍ راکئ، زه به کاغذات د هغه نه راوالم او تاسو ته به یې حواله کړمه. هلکه ته دا څه بکواس کې؟ موږ تا تاسې ډېر زیات بې وقوفه ښکاره کړو. داسې چل وکړه چې 10 لکه روپۍ دې واخله، اول به کاغذات راوړې نو هله به روپۍ درکوو. آها، دومره بې اعتباري هم ستاسو دپاره ښه نه ده. یو خو زه ستاسو مدد کوم او بل طرف ته تاسو په ما شک کوئ. بایجان، خبره د بې اعتبارۍ او د شک نه ده، خو خبره د اصولو ده. اصول دا دي چې ته به موږ ته کاغذات حواله کړې، هله به موږ تاله 10 لک روپۍ راکوو. ورشه ته اول کاغذات راوړه. ګل خان په غوسه کې د هغه ځای نه روان شي، خو دلته د کلي خلکو په ګل خان شک شروع شي. لشکره، ما ته خو په دال کې څه تور ښکاري، ځکه چې دی ما ته هم د هغو کس معلومیږي. دی اوس زموږ سره د ډېرې غټې دوکې په اراده کې دي او د کلي خلکو زما هم په دا شک راځي چې دی د هغو کس دی. داسې چل وکئ چې غټ د پلاستیک پلیټ او د غټ پلاستیک کور بندوبست وکئ، د دې ولاسه منصوبه تیاروم. ها لشکره، دا خو به موږ وګورو، خو دې باندې به ته څه وکې؟ تاسو دا پرېږدئ، تاسو صرف په پلانینګ کې زما سره مدد وکئ، نور به تاسو په وخت هر څه وینئ چې څه کېږي. بل طرف ته چې ګل خان ټوله قصه ببرک ته وکړي نو ببرک ډېر زیات غوسه شي او وایي: اوهو، خالقه دا قصه ده، دیو په ما پسې د ځان نه هوښیاران نغئ. ګل خانه، داسې چل وکړه چې بیا پسې لاړ شه او ووایه ورته وایي اوس 10 لکه نو که 20 لکه روپۍ راکوئ نو هم یې درنه نه اخلم، ټول کورونه خالي کوئ. په بله ورځ چې کله سهار شي نو د کلي خلک په یو غټ پلیټ باندې د پلاستیک کور راخي او د هغه پلاستیک کور مخې ته د سرو زرو نقلي سکې کیدي. په دې کې د ببرک ملګری هم راشي. ها بایجانه، تا زموږ د کور کاغذات راوړو او که نه؟ اره بھائی، د کور کاغذات به درته میلاو شي، خو دا راته ووایه چې دا کور دلته څه کوي؟ دا خو پرون دلته نه و. بایجان، دا موږ د هغه غلو نه د حفاظت دپاره رخ کړی دی.
په دې کې موږ د ټول کلي سونا او قیمتي سامان ایښودی دی او څوکیدار پې ولاړ دی چې د دې نه څوک غلا نه کوي. د دې خبرې سره ګل خان نور هم خوشحاله شي او په زړه کې سوچ کوي. اره دا خو زموږ نوره هم پیدا وشوه. اوس چې ټول غلا کوو نو د یو کور نه به کوو او د ټول کلي سامان به په یو پیر پټو. بای دا هر څه پرېږده، دا راته ووایه چې ته به زموږ کاغذات کله راوړې. ها تاسو بالکل ټینشن مه کوئ. هغه غل ډېرې نخرې کوي. زه به ترې کاغذات راولم، تاسو ته به یې حواله کړم. خو تاسو فلحال لاړ شئ، خپلو کورونو کې ښه په آرام کښېنئ. ګل خان لاړ شي او دا ټوله قصه ببرک ته وکړي. د دې اورېدو سره ببرک نور هم ډېر زیات خوشحاله. اوهو دا خو ډېر ښه کار شوی دی. نن شپه به موږ چاپه وهو او د ټول کلي قیمتي سامان به پټو. چې کله په دغه ورځ تیاره خوره شي نو دیو د غلا په اراده کلي ته روان شي. دا منظر ټول د کلي خلک ویني. چې کله ببرک ته دغه پلیټ وخیږي نو لښکر د ماشین بټن ووهي او دغه پلاستیک والا کور ډایرکټ د ځمکې نه اوچت شي. کله کور د ځمکې نه اوچت شي نو د کلي خلک ټول بهر ته راښکاره شي او ګوري. ګورئ که نه، تاسو ته ویلي وو که نه چې دا درېیمګړی هم د هغو ملګری دی. لړکې منګه کته کوز کا کنه خیر به دې نه وي. موږ به دې داسې په اسانه پرېنږدو. هېڅ حاجت نشته ستاسو کته د راکوزېدو. تاسو به بیا بل ځای کې چېرته غلا کوئ، خو دغلته ټول عمر له پاسه کښېنئ. دا ستاسو سزا شوه.